وعلیکم السلام دارا تو په مسخل کا سخری سری دا مینیو ده تاسو په خپل خوخ کې چې سمو خوخی خبر ز په ماسیما زمون غټلم نو جوړ شو بس لا غی د پار راغلم چې فری کې ته پروموشن وکما تاسو په دې کې خوخ کې غو تاسو تر ورو د سې چلو کا تاسو سره څه سې دي زمون سره دا ټول آیټمز دي دا خا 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 مړه بچی سونه ګران شی وی در سره کنه هغه پری دو یو پلیټ بریانی روړه صرف بریانی او جی صرف بریانی روړه په مړه خلک دونه خوراک نخس کی کول رنګ ستا وای خاغه تور کو کیا دی او روړه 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 تور شی وسه روړه سس شو اوکے دا میرا دل یې پکاره دا سوال مې په خوله کې پری وتی دی دا ولسل دی بیسټ اس کول ډرینګ دا ټول بهترین خوراک ته دا موږ تاسو په شان کې وی پی کسانو دراوړو بس زکه خواله دا زی وایرل کوما نا غي غب خو به خیر په کاونټر لګو خیال تراشی تاسو دې دې خوار مکه راته کم پکې خوا خوشاله خدا سوکتی هغه موبایل کې چوتي او هیو را ولاړ کی هغه بلو کپړې نه نه هغه ټول هغه چې دا سوکتی السلام علیکم وعلی
علیکم السلام زما بیل تا ور کو نه کا یرا بالکل غما ور کول تا کی بیل زو خو ستا ډیر کټ فین مو مستا غو ویډیو کتل وا ټیک ټاک باندې غد سینې کی میرا دل پوکار کا بالکل ما کو ویډیو می کتل چکل رسم یا ویډیو کتل د کنا مړه د شپې می خوبونه حرام شوی دي ما دې کسره بز چرته ملایګم خو بس مړه خدای پاک را ل پزما ک باندې نه ما د سیس خبره نشته دا یو سیلفی ول سره و بس ما دا ولا زہ زما د عمر خوشاله وسخه ما د عمر ارمان هیڅ خبره نشته جز ملک سړی ما نور کسه خدمت خو ته تابعدار خوشاله وسې جی خوشاله وسې وخت کې کی زما افس له او ان شاء الله بیا کچرته جون وپا وکړ ملو به شو اوکے ها رشکی والا س ته پرښه کیږي یار سو کو غریب اره کما سره گاډ اشته کنه ته زما پین ته بسنګ پرښه کیږي یار بس نه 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 دانه منم دانه منم کوم کنه ولا کدی پر एकदम ما سره بغاډی کې زی ما سره خپل ته پیجارو دا پیجارو نه مړه ته تکلیف نه در کوم هیڅ تکلیف نه دی ما سره بځي نه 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 ما سره بځي نه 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 منم نه منم ما سره شکان تر ازان زراش دی خو خدای پاک په ما باندې دا نه مده ته یو بل شی په خپل گاډی کې خیمه دی خو غوره وته ها تشو چا بي تشو سکه لکا ریمونټ والا گاډی دی ګوره بندې کنا کلوشو دې دې ترزی عادت تکینه تکینه ته باندې کتاب اوس انجوای او کې انجوای کله زه چکر دا کومه ته زما په نه ته مزي کې مزي واو خبرې په ما ډیر نه وخت وکنه یا زه دې رسوم کنه زه دې رسوم کنه غورا وته ها سیف ها پکما زما داسې به بس داسې اگے اگے جاو په دې ګټ کې پیرا تا نایس یار نایس سیدا سیدا بیل او بس دی خورا تا وشا ها دلته تا وشا مو موټر سایکل ور لړم کی شاته بس لګ دی خالق دی خالق دی ها او شو چې اوس بچم تروانو افیس ته زدل ته زما خپل انډستری دا بس دومره مزل نه دی الیکشن پاتې دی ها دا لګه غون ته کلار را رسی او کنه بس را دې پاتې دی بس تی غون ته بس لګ نور سیده سیده بس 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 دې مور کې چې څنګه تو شه دی ها الکه په دې مورو نو زما کلمه واړولې یار ما خدا ته زدا تکلیف نه در کوم خو یا ته خپکیږي وزم نه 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 ما کوزیګه مړه زما پینې زما زړه غټه زما زړه غټه زه دې رسوما صحیح ده نو ما خو نو څه نه ویل خو زنه سونه زه پاتې دي بس لا دا لا غون ته کې باندې خو تاسو دوه ځلې وکه ته دې څه وسه کې کې خیر زه بخپل لار شم نا والله کله اوس کوس کوم والله کله اوس کوس کوم اوس باندې رسوم اوس باندې زه تر رسوم څونه لار پاتې را نو غونتي بس دا لار نه غونې سنېغه ته ما ته یو خبر اوکا تما ته سوي ته سکار کې زمون خپل تخپل انډستری دا او بس هغه کې اکثر امپورټ ایکسپورټ کوو نو هغه کې اکثر خلکو نه غستل دا سی سامان غستل او غستل کنه خلکو نه سامان اخلي او جی او جی په ساده الفاظو کې سامان اخلو خلکو نه ها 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 او یو خبر اته کوم ها که خپکیږي خپشا په ها کولین بیکار ځای کې کار کې کنه دلته خرم نه اوسېږي وسو غزمون دا کار دې زه سره ریلیټیو دی لګ وسو نه پاتې دا بس لو غون دې زه سره پدې نه خو دې زلې ونه کم دا لګ بکل راځي یار ته سم خبر هو کا استاذ دې ذکرې زما په نه زه دې منم ما غول خورلې چې ما دا جزواله ویډیو کړې و بس لګ شان زه نور پاتې دې خان لګ شان لګ شان یو ونی ما دې ټوش ولا لګ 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 یاي نور دره مره او چاکا
یار ته خو ډیر صف خپش ولې په دې خبرو باندې نه قسم مسلې زوس نه کنه نه به کوزي کی زما په نه زبه دوزه تر اسوما زه ته خو بز تر اسوم څنګه اما ولې غونته زې بس ته بس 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 دلته ودرګه ودرګه دا غزه له بس بس دلته ودرګه دلته ودرګه بس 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 خوشحال وخیم دتا او ګور وتا واسه دی دا خو زمون مین کاروبار دې کنن دې لپاره هو تمارا واسه د الګ لګ ځکه څنګه مین کاروبار دې لکا دا وګور والی ټول سامان تینه والی تا خو زم ما کاروبار دې خلکو له سامان اخلم نو اخلو دې نه سامان نه اخلو کنه والی په دې طریقه له دا دې نو ویلې مرګ مرګ له وخی سامان ته والی هغه د ګاډي چابې ته ول والی ستارم د نما جوړ کړه او بچي او پرې کاسانو میم سوړ کړلې بس ته کنه یخ شوې هلو یار ساجدا هغه یاسین نو مستر جوړ کو اوس ما ته غیا نه چی ها بس بیغمه شته ما سره لپ نه راکی زبو شو زما کار پوشه بس چې کار کې دي شګ نه وی بس نور نه پویته بیغمه شه ما بیغمه اوس پټول لار دا وای چې میرا دل